د لوی او بکون خدای په نامه درنو دون که سلام ده نن شپه خبری ساعت ته خراغ لاس نن شنبه د 1402 کال د تل لومړی چې 2023 کال د سپتمبر له 23 سره برابر ده په سر کې هم د سو مهم خبرونو سره ټی په افغانستان کې د ښځو پر وضعیت د نړۍ اندېښنه په ډاګه وایم چې افغان ښځې باید د افغانستان او په څنګ کې د نړیوالې ټولنې په پریکړو کې معناداره ګډون ولري کله چې پوښتل کیږي چې تاسې پر طالبانو دومره تمرکز لرئ نو ولې له افغانانو سره تعامل نه کوئ دا هغه څه دي چې موږ پرې کار کوو په افغانستان کې د ترهګرۍ پر وړاندې پر مبارزې د پاکستان ټینګار پاکستان د ټي ټي پي داعش او نورو ډلو لوري چې په افغانستان کې فعال دي پر خپله خاوره بریدونه غندي از کشورهای دیگه به افغانستان آمدن و از اینجا باز یا گرفتار شدن اینجا یا کشته شدن و ما دلایلشون با آنها شریک کرده ایم په هیواد که دینشه ای توکر قاچاق په طور دی نگده سلور زره کسان اونی ول کیدل په دی عملیاتو که په مجموع که هر نو مزدونین لکه قاچاق بران و او کشتگران دا تقریبا 3800 وچلویش کسان په دی که مج مزدونین ولیدی له شدید لوګي سره د افغانستان مخامخ والی او د ایران د اټومي فعالیتونو د دوام په تړاو د امریکا خبرداری له دې سربېره نور خبرونه هم ستاسو هیله چې تر پای مو ملتیا وکړئ زه سمیع الله امینی د افغان ښځو او بشري حقونو لپاره د امریکا ځانګړي استازي وایي تر هغو چې طالبان د نجونو او ښځو پر وړاندې نوې تګلاره غوره نه کړي نو په وینا یې د دوی غوښتنو ته به په هیڅ ډول پام ونشي له دې سره سم د افغانستان د بشري حقونو لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی هم د افغانستان او نړیوال ټولنې په سیاسي چارو کې د افغان ښځو د معنا لرونکي مشارکت غوښتونکی دی خو د اسلامي عمارت ویند وایي سرپرست حکومت په هیواد کې د نجونو او ښځو د حقونو خوندینې ته په افغانستان کې د نجونو او ښځو د حقونو پر نقص له پرله پسې نیوکو وروسته ملګرو ملتونو د عمومي مجمع په څنډه کې په لومړي ځل د جنسیتي تبعیض پر وړاندې د مبارزې تر عنوان لاندې غونډه جوړه کړه چې د نجونو او ښځو وضعیت پکې وارزوي د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقونو ځانګړي راپور ورکوونکي په دغه غونډه کې په افغانستان او نړیواله ټولنه کې په سیاسي پریکړو کې د افغان ښځو د معناداره ګډون غوښتنه وکړه ریچارډ بینټ وایي پر نړیواله ټولنه د افغان نجونو او ښځو بې باوري هغه مهال له منځه تللی شي چې د همدردۍ او غندلو پر ځای یوازې عملي اقدام وشي په ډاګه وایم چې افغان ښځې باید د افغانستان او په څنګ کې د نړیوالې ټولنې په پریکړو کې معناداره ګډون ولري افغان ښځو خپلو اعتراضونو ته دوام ورکړی او د پام وړ پایلې ترلاسه کړي دي په افغانستان کې د جنسیتي تبعیض په تړاو د بشري حقونو بنسټ ته راپورونه هم وړاندې شوي او له نړیوالې جنایي محکمې غواړو چې په دې تړاو څېړنې وکړي په ملګرو ملتونو کې د افغانستان دایمي سرپرست استازی چې په دغه غونډه کې ګډون کړی په افغانستان کې د نجونو او ښځو پر محدودیتونو نیوکه کوي په سیستماتیک ډول د ټولنیز ژونده د افغان نجونو او ښځو ګوښه کول او په افغانستان کې د هغوی د بنسټیزو حقونو پر وړاندې تاوتریخوالی نه یوازې پر افرادو بلکې د ټولې افغانې ټولنې پر هوساینې منفي اغېز کوي د افغان ښځو بشري حقونو لپاره د امریکا ځانګړي استازي بیا وایي تر هغې چې طالبان د بشري او په ځانګړې توګه د ښځو د حقونو په تړاو خپله کړنلاره بدله نه کړي هیڅوک به یې غوښتنو ته پام ونه کړي کله چې پوښتل کیږي چې تاسې پر طالبانو دومره تمرکز لرئ نو ولې له افغانانو سره تعامل نه کوئ دا هغه څه دي چې موږ پرې کار کوو او دا د افغانستان او امریکا ګډ مشورتي میکانیزم هم دی خو د اسلامي عمارت ویاند بیا وایي اسلامي عمارت مکلف دی چې په افغانستان کې د ښځو حقونه تأمین کړي او په هیواد کې هیڅ ډول جنسیتي تبعیض نشته تبعیض جنسیتي اصلا وجود نداره در اسلام تبعیض جنسیتي نیست هیڅ گونه تبعیض وجود نداره چیزی که شریعت اسلامی به اتباع افغانستان چه نر چه خانم حقوق داده و برشان توضیحات داده او عمارت اسلامی مکلف است او را به مرد و زن مملکت بدهد تر دې مخکې د یو شمېر هېوادونو استازو د ملګرو ملتونو په مقر کې له افغان نجونو او ښځو سره د نړۍ د پیوستون په نوم یو غونډه کې هم پر افغان نجونو او ښځو د لګېدلو بندیزونو په تړاو اندېښنه څرګنده کړې وه د پاکستان لنډمهالي لومړي وزیر د ملګرو ملتونو په عمومي مجمعه کې د خپلې وینا په ترڅ کې ویلي چې په افغانستان کې د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه او له هغې مخنیوی د پاکستان لومړیتوب دی
انوار الحق کاکړ همدارز د هغه څه چې د افغانستان له خاورې پر پاکستان د پاکستان د طالبانو تحریک بریدونه ګڼي د درېدو غوښتنه کړې ده. خو اسلامي امارات بیا په ډاګه وایي افغان خاوره د هیڅ هیواد پر وړاندې نه کارول کیږي. د ملګرو ملتونو د عمومي مجمع پر څلور مورز د پاکستان لنډمهاله لومړی وزیر په افغانستان کې له ترهګرۍ سره مبارزه د خپل هیواد لومړیتوب بولي. انوار الحق کاکړ د خپلو تیرو ادعاو په دوام دا ځل بیا په پاکستان کې له افغان خاورې د ټي ټي پي او داعش خراسان ډلې د بریدونو د بندېدو غوښتنه وکړه. هغه د خپلو خبرو په ترڅ کې له نړۍ وغوښتل چې افغانان او په ځانګړې توګه افغان ښځو سره خپلو بشري مرستو ته دوام ورکړي. د پاکستان لومړیتوب له افغانستان او په دغه هیواد کې دننه له ترهګرۍ سره مبارزه او مخنیوی دی. پاکستان د ټي ټي پي داعش او نورو ډلو لوري چې په افغانستان کې فعال دي پر خپله خاوره بریدونه غندي. موږ د دغه بریدونو د مخنیوي په موخه د کابل همکاري ملاتړ هم غوښتی دی. اوس د دغې ترهګرۍ د لمنځه وړلو لپاره چې بهرنۍ سرچینه لري لازم اقدامات کوو. د پاکستان د لنډمهالي حکومت بهرنۍ چارو وزیر بیا په یوې خبري غونډه کې وایي د پاکستان د خپلې بهرنۍ پالیسۍ پر بنسټ د نورو خپلواکو هیوادونو لکه افغانستان په کورنیو چارو کې له لاسوهنې ډډه کوي. جلیل عباس جیلانی د افغانستان او پاکستان د ګډ کمیسور لومړنۍ ناسته هم اغېزناکه بللې او له سرپرست حکومته غواړي چې د ترهګرو ډلو پر وړاندې اقدام وکړي. افغانستان یو خپلواک هیواد دی او پاکستان د نورو هیوادونو په چارو کې د نن لاسوهنې پالیسي پر مخ وړي او د هیوادونو خپلواکۍ ته درناوی کوي. ورته مهال بیا زموږ تمه دا ده چې افغان لوري د ټولو هغو ډلو پر وړاندې اقدام وکړي چې د نورو هیوادونو پر وړاندې تاوتریخوالي په موخه د دغه هیواد خاوره کاروي. خو اسلامي امارات یو ځل بیا د نورو هیوادونو پر وړاندې د افغان خاورې د خوندیتوب ډاډ ورکوي. در مورد پدیده داعش برعکس بوده که داعش همیشه از کشورهای دیگه به افغانستان آمدن و از اینجا باز یا گرفتار شدن اینجا یا کشته شدن و ما دلایلشون با آنها شریک کرده ایم. در مورد طالب پاکستان هم باید بگیم که قضیه داخل پاکستان است. لده سرسم د ملګرو ملتونو په اته او یم مجمع کې د مالزیا لومړی وزیر له افغانانو د ملاتړ سربیره د افغانستان له اوسنیو واکمنو غواړي چې پر ښځو لګول شوي بندیزونه لرې کړي. انوار ابراهیم د نجونو له زده کړو انکار د اسلامي لارښوونو خلاف بولي. موږ د خپلې ونډې په تړاو دومره ویلی شو چې موږ د خپل ولس لوري له افغان ولس سره د بشري مرستو رسولو ته ژمن یو. نو موږ همداسې ژمن پاتې کیږو او د افغانستان له واکمنانو غواړو چې پر نجونو او ښځو لګول شوي بندیزونه لرې کړي. ښوونځیو ته د هغوی د تګ له حقه انکار کول د اسلامي لارښوونو نقض دی. تر دې دوه ورځې مخکې د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازی د وپلاوي په مشرۍ په کابل کې د اسلامي امارت د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر سره د کابل او اسلام آباد ترمنځ د شته ستونزو د حل په موخه خبرې اترې وکړې. د کورنیو چارو وزارت د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مرستیال وایي د روان هجري لمریز کال په لومړیو شپږو میاشتو کې نږدې 4000 کسان د نشه یي توکو د قاچاق په تور نیول شوي دي. عبدالحق اخوند همکار همدار زیاتوي په دې موده کې د نشه یي توکو لوی او واړه څه باندې شپږ سوه کارخونې هم له منځه وړل شوي او څه باندې 3000 ټنه ډول ډول نشه یي توکي هم ترلاسه شوي دي. د کورنیو چارو وزارت د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مرستیال د روان کال په لومړیو شپږو میاشتو کې له نشه یي توکو سره د مبارزې په برخه کې لاسته راوړنې د پام وړ بولي. عبدالحق اخوند همکار وایي د دوی د عملیاتو په لړ کې نږدې 4000 کسان د نشه یي توکو د قاچاق په تور نیول شوي او په هیواد کې د نشه یي توکو څه باندې شپږ سوه کارخونې له منځه وړل شوي دي. په دې عملیاتو کې په مجموع کې هر نوع مزنونین لکه قاچاقبرانو او کښتګران دا تقریبا 3300 کسان په دې کې موږ مزنونین نیولي دي چې هغه دوسیې مو ټول محاکمو ته سپارلي دي. د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې معینیت د شمیرو له مخې په دې لړ کې څه باندې 3000 ټنه تریاک، شیشه، هیروین، چرس او نور نشه یي توکي هم نیول شوي دي. په ورته وخت کې د پوځي او سیاسي چارو ځینې شنونکي په هیواد کې د نشه یي توکو د له منځه وړلو لپاره د نړیوالې ټولنې همکاري مهمه ګڼي. غرض جلوگیری کشت تولید پروسس و قاچاق مواد مخدر نیاز به کمک های جهانی دارند. دیده کخت او دیده چی ده کرنه کوی او تولیدیگی دغه سبا جدی مبارزه وشی.
بلخوا یو شمیر هیوادوال سرپرست حکومت غواړي چې په هیواد کې د نشئی توکو کښت، قاچاق او کاروبار د مخنیوي لپاره باید د نشئی توکو قاچاق کوونکي ونیول شي. د بار قاچاق برای ملی و بین المللی، ملیش که داخل خود افغانستان است، بین المللیش که داخل کشورهای همسایه میکنند. اینا را باید توجه کنند، تعقیب کنند، پیگیری کنند. کم قاچاقبران په افغانستان کې کار کوي او کم قاچاقبران خارج له افغانستانه کار کوي، د مواد مخدر کار کوي، دا باید ونیول شي. د کورنۍ چارو وزارت د نشئی توکو پر وړاندې د مبارزې معینیت د اطلاعاتو پر بنسټ د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې په وروستي یو کال کې شاوخوا 13000 هکټاره ځمکه د کوکنارو له کښت څخه پاکه شوې ده. د اسلامي امارت ویان تلونیوز ته وایي د اسلامي امارت رهبر د خپلو ولایتي سفرونو په لړ کې دا ځل نیمروز ولایت ته تللی دی. ذبیح الله مجاهد زیاتوي د اسلامي امارت رهبر په دې سفر کې د یاد ولایت د سیمه ییزو مسؤلینو کړنې ارزولي او د هغوی ستونزې او غوښتنې اورېدلې دي. د چارو شنونکي هم د اسلامي امارت د مشرتابه دغه ډول سفرونه ګټور ګڼي. د اسلامي امارت رهبر د خپلو ولایتي سفرونو په لړ کې دا ځل نیمروز ته تللی دی. د سرپرست حکومت ویاند وایي د اسلامي امارت رهبر د دغه سفر په ترڅ کې له سیمه ییزو مسؤلینو، علماو او قومي مشرانو سره کتلی دي. ذبیح الله مجاهد د اسلامي امارت د رهبر د دغه سفر موخه د سیمه ییزو مسؤلینو د کار ارزونه او د خلکو ستونزې اورېدل بللی دي. از حالت نیمروز بررسی کردن، اجراءات حکومت را د اوجا از نزدیک دیدن و همچنان شکایات را گفتن که دقیق شنویده شوه از مردم و در بخش خدمات، ارائه خدمات رهنمود خود داشتند و وضعیت را از نزدیک بررسی و دیدند و سفر شب گذشته به پایان رسید. د نیمروز یو شمیر علما او قومي مشران بیا وایي د اسلامي امارت له رهبر سره یې دغه ولایت د اوسیدونکو د ستونزو په تړاو خبرې کړې او د اسلامي امارت رهبر دغه ستونزو ته له رسېدو ډاډ ورکړی دی. روبرو از ششته بودم، تمام مشکلات از طریق شورای علما، از طریق متنفذین، مشکلات نیمروز از بند کمال خان گرفته، از مشکلات خود مرکز، از کمابی، از طوفانا و از حوادث و دور از مرکز قرار گرفتن ما توجه تا بالا نشده. امید است که با آمدن شما صفحه جدید بر روی مردم نیمروز باز بشه. این مشکلات که در سطح سرک ها داریم، در سطح شفاخانه داریم، در سطح مثلا شاروالی و شای و صفاکاری شهر داریم و در سطح ترافیک و مشکلات عدیده در آب و شرب و امثال اینا که داریم همه گیر خدمت از اونا عرض کردیم. خود اسلامی مرد در رهبر ولایت سفرون اولی زیاد شویدی. بسیار سوال بر مردم هست که رهبر امارت اسلامی عملا حضور نداره یا از نظر سیاسون گپ هایی گفته میشه که مردم اعتمادشان کمتر میشه. این خوب است که همه قسم به ولایت ها سفر کنند. تر دې مخکې د اسلامي امارت رهبر اروزګان ته سفر کړی و او د دغه ولایت مسؤلینو ته یې لارښوونه کړې وه چې د اسلامي شریعت په رڼا کې د هیوادوالو ستونزو ته رسیدنه وکړي. د نیکبخت په نامه یوه ښځه چې له 25 کاله وروسته له کورني بنده ژغورل شوې دمګړی په یوه دولتي روغتون کې بستر ده. د دغه روغتون ډاکټران وایي دغې زړې ښځې په لومړۍ ورځو کې د خبرو کولو وس نه درلود، خو اوس یې دومره وس موندلی چې لږې خبرې وکړي. له دې سره سم د کابل ښار د لسمې امنیتي حوزې مسؤولین وایي د اسلامي امارت ځواکونو له ډېرو پلټونو وروسته د نیکبخت په نامه یوه ښځه د خپلو ورونو له بنده ژغورلې ده. نوم یې نیکبخت دی، خو د خپل ژوند 25 کلونه یې په داسې بدبختۍ کې تیر کړي چې د نړۍ لږو انسانانو به تجربه کړې وي. نیکبخت د خپل ژوند 25 کلونه د خپل ورور کور په یوې تیاره خونه کې تیر کړي او اوس په وزیر محمد اکبر خان روغتون کې تر ځانګړي روغتیایي مراقبت لاندې ده. د دغه روغتون ډاکټران وایي د نیکبخت روغتیایي وضعیت د لومړنیو ورځو پرتله د رغېدو په حال کې دی. روز اول که آورده بود ترس راز داشت، گپ نمیزد، همونطور چوب بود. حال نسبت اونا گپ میزنن، یگان صحبت ها میکنن و اشاره دست داره، دستای خود حرکت میتن، دیگه خوب استن از روز اول کده. دغه تیاره خونه د نیکبخت په کې د خپل عمر 25 کلونه تیر کړی دی. د انسان ژوند په دغه خونه کې چې اوس صنعت روښانه شوی ناشونی ښکاري، خو نیکبخت په کې 25 کلونه په تیاره کې تیر کړی دی. ما توسط مشتکای کوچک اینجا رفت آمد میکرده بودم، توسط نیمه خبر شدیم که اینجا یک نفر از بندی است. اخواد نیکبخت ورور غلام سخی چی اوس محل په توقیف کده د خپل خور پر وړاندې پر کړی عمل پښیمانی څرګندوي. ما در مدت 25 سال میشد که همشیرم دمو خانه بود، دیگه ما از کرده که نظافتش نگرفتم پشیمان است.
لادیس رسم د کابل خرد د سمې حوزې مسولین وای د اسلامي امارات ځواکونو له ډیرو کشفي راپورونو او څېړنو وروسته دغه ښځه د خپل ورور له شخصي بندخونه ژغورلې ده. د لسمې حوزې امر په ډاګه کړو چې په تیاره خونه کې د نیکبخت د ساتلو لامل کورنۍ ستونزې وې. څلور کاله دا واده سوی وه، یو مېړه ته خاوند ته، نو دې بچیان نه کېدل. د نه شتون د بچیانو له وجې دا طلاقه سوله، بالاخره خپل کور ته راغلله. او بیا په خپل کور کې د دی د ورېندارې لخوا یا د ورور لخوا د سره ډېر ظلم کېده. بالاخره سې دا وسېده د بندخونې ته ور واچول سوه. په افغانستان کې تل د ښځو حقونه په یو ډول نه یو ډول نقص شوي، خو کوم تاوتریخوالی او مصیبتونه چې نیکبخت تجربه کړي دي د هر انسان غونه راضي کوي. د خوړو نړیوال پروګرام په یو راپور کې ویلي افغانستان د هغو لسو هیوادونو په منځ کې دی چې د نفوس یوه برخه یې له لوږې سره مخ ده. د دغه پروګرام د معلوماتو له مخې افغانستان له سودان وروسته دویم هیواد دی چې په هغه کې څه باندې شپږ میلیونه کسان د شدید لوږې له ګواښ سره مخ دي. د اسلامي امارت ویاند بیا وایي سرپرست حکومت په هیواد کې د فقر او بیکارۍ د راکمولو لپاره ډیر سخت کار کوي، او په وینا یې په دې برخه کې یو څه پرمختګ هم شوی دی. د خوړو نړیوال پروګرام په تازه راپور کې افغانستان له سودان وروسته د نړۍ د هغو هیوادونو په کتار کې راغلی چې د خوړو د نخوندیتوب په تړاو په تر ټولو بد پړاو کې دی. د دغه راپور په بنسټ شپږ اشاریه اته میلیونه کسان د لوږې په پیړني پړاو کې دي. د خوړو نړیوال پروګرام ویان ترونیوز ته وایي د بودجې د کمښت له امله سږ زیږیز کال دغه پروګرام مرستې له دیارلس میلیونو کسانو دوه میلیونو ته راټیټې شوې دي. همدا اوس سپتمبر میاشت کې د ډبلیو ایچ پی بودجه د لا ډېر کمک سره مخامخ شوه، او مجبور یو چې دوه میلیونه نور کسان هم د دغه مرستو له ډلې څخه کم کړو. یعنی د دې نه وروسته موږ یوازې کولی شو چې هر میاشت درې میلیونه کسانو ته په افغانستان کې د خوراکي توکو مرستې ورسوو. له دې سره سم اسلامي امارت د خوړو د نړیوال پروګرام د مرستو راکمېدل او د بودجې کمښت لامل د نړۍ په هیوادونو کې د بېوزلۍ او مالي ستونزو ډېرېدل بولي. د اسلامي امارت ویان ټینګار کوي چې د سرپرست حکومت ټول مسؤلین د بېوزلۍ کچې د راټیټولو او د کارموندنې په موخه د بېلابېلو پروژو د عملي کولو برخو کې هلې ځلې کوي. دنیا را هم فقر تعدیل میکنه، خود غرب او کشورها که به مؤسسات تمویل میکنه و سپورت میکنه، آنها هم با مشکلات فقر مواجه است. آنها افغانستان نیست. دومی که در افغانستان الحمدلله حاله برای رفع فقر و دفع بحران فقر اقدامات بسیار جدی زیر کار است. د اقتصادي چارو یو شمېر شنونکي بیا وایي په هیواد کې د بېوزلۍ او وزګارتیا لمن د تیر پرتله ډېره پراخه شوې، او د نړۍ هیوادونو نړیوال بنسټونه باید د بشري مرستو د مخنیوي په موخه خپلو مرستو ته دوام ورکړي. گزارش های مؤسسات بین المللی و همچنان واقعیت های ملموس که در وطن وجود داره نشان میده که وضعیت معیشت مردم افغانستان از حالت بحرانی به طرف فاجعه حرکت میکنه و احراز جایگاه دوم فقیرترین و گرسنه‌ترین ملت دنیا بسیار هشدار دهنده و تکان دهنده است. د خوړو نړیوال پروګرام د نوي راپور پر بنسټ کانګو، سویلي سودان، بنگلاديش، پاکستان، سومالیا، هیتی، کینیا او نایجیریا په ترتیب سره هغه هیوادونه ګڼل شوي چې ډېرې اوسیدونکي له شدید لوږې سره مخ دي. په المار ټلویزیون کې مخبرونه هم دومره، خو تر لږ ځنډ وروسته په تلویزیون کې دوام لري.